أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم صادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وبعد، تنزم نمبر بتا محترم ورنو بچيرة سلرم نمبر بتا كي زموج بيان دا قادسية دا جنگ پا باركي و او جيزاي ترا رسدلي و چه دا جنگ پا دره مورد چه جنگ شروع سو بيانو توقف او قطع كيدا ندر لود ترسو دا جنگ پا سلرم مورد چې د قادسیه په نامه بلل کېده د فارسیانو د لشکر په میمنه او میسره کې. میمنه و راسته طرف ته ویل کېږي، میسره و چپه طرف ته ویل کېږي. نو لشکر چې بیې ویشي یو کنډک یا فرقه به پر یوه طرف ولاړه وه چې میمنه به ورته ویل کېده، او یو فرقه به پر بل طرف ولاړه وه چې میسره ورته ویل کېده. نو د فارسیانو د لشکر په میمنه او میسره کې شکست ولیدل سو چې قومندانان یې فیروزان او هرمزان و شاته تلل. په دغه وخت کې قعقاع رضی الله تعالی عنه د فارسیانو د لشکر و قلب ته متوجه سو چې په خپله رستم هم هلته و، ویل پر قلب حمله شدیده کوي، او ده په خپله پر قلب حمله وکړه. قلب هغه مابیني لشکر دی، او نیت یې دی چې رستم ته ځان ورسوي. غواړي چې د فارسیانو په لشکر کې کوڅه جوړه کړي او رستم ته ځان ورسوي. او واقعا هم د مسلمانانو جنګیالیو د قعقاع رضی الله تعالی عنه په مشرۍ وکولای سوای چې د فارسیانو په لشکر کې لار او کوڅه جوړه کړي تر څو چې په خپله رستم ته ور ورسېده. مګر دلته تر قعقاع د مخه د مسلمانانو د پهلوانانو څخه یو نفر چې نوم یې هلال ابن علته یا علقمه و، ورستم ته ور ورسېدی او رستم یې مړ کړ. د فارسیانو پاچا رستم ووژل سو. دا خبر په فارسیانو کې نشر سو او په تیښته شروع وسوه. جالینوس چې د فارسیانو لوی قومندان و، او ویلی ده چې د فارسیانو تیښته زموږ د لشکر دپاره هلاک او فنا کېده دي، او د لشکر شاته یوه لو ژوره واله ده چې پر هغه واله یو پل و، او فارسیان تر هغه ولې پر دا پله را اوښتي وه. نو فورا جالینوس د یوې ډلې سره د پلوه طرف ته په ځغستا ورغی، او هلته د پله ساتنه کوي. د فارسیانو ماسوی لشکر پر دغه پله اوړي او تښتي. فارسیان پر دغه پله تیریږي، جالینوس او هغه ډله حفاظت کوي. د مسلمانانو لشکر د جالینوس سره په جنگ مشغوله سو. د فارسیانو د لشکر ډېره حصه تر پله واوښته، او هغه کسان چې تر پله نه واوښته د ولې پر لوړ او کښته طرف وتښتېده یا ووژل سوه. وروسته چې جالینوس ولیده چې د لشکر ډېره حصه تر پله تېره سوه، اوس نو لږ نفر پاته دي، نو په خپله جالینوس او ملګري هم پر پله پسې ور واوښتل، ور تېر سوه. د دوی د تېرېدو سره یو ځای فورا زهره ابن حویه رضی الله تعالی عنه چې د مسلمانانو د قومندانانو څخه و پر دغه پله پسې ور تېر سو. د جالینوس تر شا په پسې و چې هغه تېر سو، زهره هم فورا پسې ور واوښتی. کفارو ته دا موقع او فرصت نه کوي ور چې پل قطع کړي. اوس نو جالینوس د ده څخه تښتي او زهره په پسې دی. هغه ځغلي، دی په پسې دی. جالینوس تښتي، زهره په پسې دی. درې ورځې پرله پسې دا تیښتي او تعقیب دننه د فارس په مځکه کې دوام درلودی. یو تښتي، بل په پسې دی. دا خو معلومه خبره ده چې د قومندانانو او پهلوانانو سره به بهترین او خاصه آسان و، نو خود یو په بل پسې نه سوای ورسېدلی. جالینوس چې خپل مرګ ویني هیڅ نه درېږي، او زهره بیا د ده مرګ دی، نه ځینې راګرځي، په پسې دی. درې ورځې پرله پسې دې تعقیب دوام وکړي، او اخیرا پس د دغه عجیبې تیښتې څخه زهره رضی الله تعالی عنه پسې ور ورسېدی او جالینوس یې مړ کړي. اوس نو هلته چې کفار تر پله واوښته
د مسلمانانو د لشکر یو ډله د ضرار ابن الازور رضی الله تعالی عنه په مشری په کوپارو په سیتر پلور تیرسو او پات لشکر قاقا رضی الله تعالی عنه برته منظم او ترتیباوه خو دغه ډلې د ضرار ابن الازور رضی الله تعالی عنه په مشری وکولای سوای چې د فارس په هغه تشدیدلو قومندانانو په سیور ورسیږي کم چې د فارس یا د فارسیانو هغه لوی بیرغ ورسره و درکیش کابیان چې د مخه مو بیان درته کړی دی چې 12 متره اوږدوالی او 8 متره ارتفاع لوړوالی و او د پلانکانو د پوستو څخه جوړ سوی و نو ضرار ابن الازور رضی الله تعالی عنه وکولای سوای چې د فارسیانو دغه عظیم بیرغ ته سقوط ورکړي او په غنیمت یې ځینې واخلي نو د فارسیانو هغه لوی بیرغ ولویدی او فارسیان سره وپاشل سول او د فارس په مځکه کې شاوخوا وتښتېدل د فارسیانو په دغه لوی شکست او د مسلمانانو په دغه لوی نصر او بری معرکه القادسیه پای ته ورسېدل سعد ابن ابي الوقاص رضي الله تعالى عنه فورا زيري كونكي وحضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه تور وليجي وسنو هل تفهم مدينه منوركي عمر رضي الله تعالى عنه بهر ورز د عراق پر عمومي او لولار د عراق وترب تراوتي د سهار سخطر ما بچن پوري به د خبر راوڑن کی یا پوسترسان انتظار کاو او خبرونه ورتراتله چې جنگ ډیر شدید روان دی او په دغه ورځ دا امید و چې جنگ به پای او نتیجې ته رسېدلی وي نو یې نور هم انتظار کاوه ماپښین نه ولاړی نور هم په انتظار ولاړ دی اوس نو دغه زیری کوونکی چې بیا سعد رضی الله تعالی عنه رالیږلی دی په خپله عمر رضی الله تعالی عنه په رنګ نه پیژني نه دی لیدلی او عمر رضی الله تعالی عنه راوتلی دی تر ښار د باندې انتظار کوي چې زیری کوونکی راورسېدی او تر عمر رضی الله تعالی عنه تیرسو عمر رضی الله تعالی عنه پوسو چې دا سړی د عراق د طرف راغی خو هغه سړی یې نه پیژني روان دی خپله لار پسې پوره کوي عمر رضی الله تعالی عنه تر شا پسې ځغلي او ورغږ یې کړه سړیه د کومه ځایه راځې هغه ویل د عراقه ویل څه خبر دې راوړی دی هغه ویل فتحه عمر رضی الله تعالی عنه ویل الحمد لله مگر سړی سپور دی او د مدینه منورې پر طرف تیز روان دی عمر رضی الله تعالی عنه تر شا پسې ځغلي او پوښتنې ځینې کوي کم وخت چې مدینه منورې ته ورسېدل او ښار ته داخل سوه خلق و عمر رضی الله تعالی عنه ته سلام ور اچوي وایي السلام علیک یا امیر المؤمنین زیری کوونکی وشرمېدی ولې دی سپور او تیز روان دی امیر المؤمنین تر شا پسې ځغلي نو یې عمر رضی الله تعالی عنه ته وویل الله دې در باندې ورحمېږي خو زه به دې خبر کړی وای راته ویلي به دې وای چې زه امیر یم عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل لا بأس علیک یا اخي یعنی ای وروره پر تا ملامتیا نسته او عمر رضی الله تعالی عنه د قادسیه په فتحه ډېر زیات خوشحاله سو یو خدا جنگ د مسلمانانو د هغه لویو لویو جنګو څخه دی او بل په دغه کامیابي د ټوله فارس د نیولو دپاره دروازه خلاصه سوه اوس نو بیرته عراق ته ځو هغه فارسیان چې د قادسیه په جنګ کې وتښتېده په بابل کې سره یوځای سوه بابل د یو ښار نوم دی چې د دغو فارسیانو مشر او قومندان فیروزان و او د مسلمانانو د مقدمې قومندان زهره ابن الحویه پسې ور ورسېدی او د دوی سره یې جنګ شروع کړ خو فارسیانو ته د یوه ساعت په جریان کې شکست ورکړ حتی یو ساعت یې هم نه کوي پوره چې بابل فتح سو په خپله پیروزان و نهاون ته وتښتېدی او هغه مات سوی لشکر چې ورسره و ځینې یې کوفې ته ولاړه کوفي کوفه نه ځینې یې کوفې ته ولاړه کوفي بې له کوفې څخه بل ښار دی او ځینې یې نهاون ته ولاړه زهره رضی الله تعالی عنه اول د کوفي و طرف ته پسې ولاړې هلته یې جنګ ورسره وکړي هغو ته یې شکست ورکړي او قومندان یې ووژل سو اوس نو کوفي هم فتح سو او ټوله تښتېدلي پارسیان په نهاون کې سره یوځای سوه اوس زهره ابن حویه رضی الله تعالی عنه د سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه د رارسېدلو انتظار کاوه څو سعد رضی الله تعالی عنه د پاته لشکر سره راورسېدی سعد زهره قاقا
او نور د اسلام قومندانان رضي الله تعالى عنهم اجمعين سره یو ځای سو ول اوس د مداین و ترپته چې د فرس پایتخت دی لار اسانه ده د اوس د پار نه هاون پریږدي کمو د فارس پایتخت ونیوي هغه مهم دی که پایتخت سقوط وکي د فرس ټوله مملکت ریږدي نو د ټولو قومندانانو اتفاق وسو چې پر پایتخت به ورځو اوس پارسیان په نهاوند کې سره جمع کیږي مګر مسلمانانو د مداین چې پایتخت دی نیت وکئ فارسیان چې د مسلمانانو په دغه فیصله خبر سوه ډېر وارخطا سوه که څه هم هغه قواوې چې په پایتخت کې موجودې وې قوي او ډېرې وې مګر بیا هم په هغه اندازه نه وې چې په نهاوند کې موجودې وې نو خود فارسیان وارخطا سوه چې مسلمانانو نه هاوند پرېښاوه او پر پایتخت وروان سوه خیر مسلمانان و مداین ته ورورسېده اوس نو مداین داسې یو ښار دی چې شرقي طرف ته هم واله ده او غربي طرف ته هم واله ده یعنی د ښار په مابین کې هم واله تېره سوې ده چې د ښار شرق او غرب سره جلا کوي او مسلمانان د غرب د طرفه را روان دي او د کسرا قصر د ښار په شرقي طرف کې واقع دی چې بیت الابیض او ایوان کسرا ورته ویل کېده اوس چې مسلمانان د مداین د ښار و اطرافو ته را ورسېدل د هغه ځای څخه بیت الابیض ویني د لرې معلومېږي درار ابن الازور رضی الله تعالی عنه نارې کړه الله اکبر دا د کسرا سپین کور دی دا هغه ځای دی چې الله یې د فتحې وعده کړې وه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صادق دی مسلمانانو د ده سره یو ځای تکبیر ووایه د درار رضی الله تعالی عنه په دغه خبره کې و هغه حدیث شریف ته اشاره وه چې امام مسلم یې په صحیح مسلم کې د جابر رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د مسلمانانو یوه کوچنۍ ډله به بیت الابیض د کسرا کور فتحه کوي نو د هغې وعدې وخت اوس راورسېدی او مسلمانان ډېر خوشحاله وه چې دا فتحه به د دوی په لاسو کېږي او نبوي وعده به پای ته رسېږي ورونو د مداین محاصره مداین چې پایتخت د فارس دی د مداین محاصره د هجرت په 15 کال کې د ذلحجې په میاشت کې شروع سوه سعد رضی الله تعالی عنه د مداین شاوخوا کلو ته لشکرې ولېږلې او هغه کلي بې له جنګه فتحه کېده دغه اطرافي خلقو به ویل چې زموږ سره د جنګي خلقو معامله مه کوئ اصلا زموږ کسرا نه دی خوښ خو هغه موږ پر بعضې کارو مجبرو کولو نو سعد رضی الله تعالی عنه و حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږي مشوره ورسره کوي چې دغه خلق خو د کسرا سره دي او وایي د کسرا څخه م بد راځي څه ورسره وکړم عمر رضی الله تعالی عنه د اصحاب کرامو مشران سره راټول کړه مشوره ورسره کوي چې دغه خلق مشر او قومندان نه لري جنگ نه کوي آیا د جنگي عسکرو معامله ورسره وکړو او که د صلح غوښتونکو خلقو معامله ورسره وکړو د اصحاب کرامو مشوره دا سوه چې د اهل ذمه معامله دې ورسره وسي یعنی جزیه دې ځینې اخیستل کېږي صلح دې ورسره وسي نو عمر رضی الله تعالی عنه هم وسعد ته ولیکل چې جزیه ځینې واخله د اهل ذمه معامله ورسره وکړه دا خبر شاوخوا په ټوله منطقه او کلو کې نشر سو او ټول را روان دي چې زیه تحویلوي جنگ نه غواړي نو د مداین شاوخوا منطقه ټوله فتح سوه بې له مداین څخه یو ښار پاته دی نور ټوله د مسلمانانو ته تسلیم او تابع سوه یزدجرد کسرا چې ولیده چې د اطرافو او شاوخوا خلق ټوله د ده څخه واوښته د ده کومک نه کوي نو یې د مداین غربي طرف پرېښاوه او د مداین و شرقي طرف ته ټول خلق او لشکر نقل سوه تر ولې واوښته او د ښار څخه یې ټوله کښتۍ ټولې کړې حتی یوه کوچنۍ کښتۍ یې لا د ښار په غربي طرف کې نه پرېښول ټوله و شرقي طرف ته ورسره یوړې دا په دې خاطر چې مسلمانان د اوښتلو دپاره هیڅ وسیله ونه لري یزدجرد په مدائن شرقي کې خپل قصر ته ولاړی او د ولې پر شرقي طرف یې ډېره شدیده او قوي پیره ودرول که فرضاً مسلمانان د اوښتلو دپاره یوه لار جوړول هغه قوه به منع کوي مسلمانان د مداین غربي طرف ته ورداخل سوه په ښار کې موجود شیان یې په غنیمت واخیسته په ښار کې هیڅ څوک نسته ښار خالي دی د
د شهر ټول خلق شرقي طرف ته تللي دي. اوس د مسلمانانو سره داسې شی نسته چې د هغه په واسطه تر دغه ولې ور واوړي، نه کښتۍ سته نه نور اسباب. او واله ډېره لو واله ده، مسلمانان نسي ترې اوښتلی. اوس نو مسلمانان په داسې ځای پسې ګرځي چې هلته اوبه نسبتا لږ وي او دوی تر هغه ځای ور واوړي. نو د هغه اطرافي خلقو څخه چې پر جزیه صلح ورسره سوې وه یوه نفر ورته وویل چې هلته لرې په واله کې یو ځای سته چې اوبه یې نسبت و دغه نورې ولې ته لږ دي، ګودر غوندې ځای دی. نو که ستاسې اسان او بازي کولای سي په هغه منطقه کې شاید هغه هم په تکلیف ور واوړي. سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه وعاصم ابن عمر التميمي رضي الله تعالى عنه تأمر وكي تتبع دغ بارك معلومات وكي. عاصم رضي الله تعالى عنه وش بيتنا فرد بني تميم ورسر رهيك له او دغ قدر توارغ له چه ده مداين سخه يو سل لري وو رشتا هم حل ته يو داي ولي دي چه نسبتا اوبايا لش دي سره نسي تر پره وطلاي مگر آس په او بازی په تکلیف پکښې تېرېدای سي، یعنې و نورې ولې ته یې نسبتا اوبه لږ وې. ملګرو ته وویل څه وایاست؟ هغو وویل په ګډېږو، کار د قربانۍ دی، یا به تېرېږي یا به غرقېږي. نو عاصم رضی الله تعالی عنه د مخه سو او شپېته نفره په پسې سوه، څو په ډېر تکلیف هغه بلې غاړې ته واوښته. فرس وارخطا سوه چې د مسلمانانو یوه ډله تر ولې راواوښته، نو یې د دغه شپېتو نفرو د جنګ دپاره لشکر راولېږي. سعد رضی الله تعالی عنه یو خو پر هغه شپېتو نفرو بیریږي چې د فارسیانو سره په جنګ کې شکست ونه خوري، او بل دی غواړي چې یو لار پیدا کړي چې لشکر هم ور واړوي. مګر هغه شپېته نفره نه پل جوړولی سي نه بله لار. سعد رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې فورا دې ټوله لشکر د هغه ګودر و طرف ته حرکت وکړي. اوس د ګودر سره ودرېدی، نه پوهېږي چې څه وکړي. پوره لشکر و اوبو ته ور واچوي، د غرقېدو خطر ورسره دی، مګر دا موقع بیا هر وخت نه پیدا کېږي. ولې اوس هلته د رود پر هغه بله غاړه د ساتنې نفر لري، که دوی ور اوړي فارسیان حمله نسي پر کولی، او که دوی پسې ور وانه وړي د هغه شپېتو نفرو د هلاک خطر سته، شاید هغه ټول ووژل سي او دغه موقع هم مسلمانان د لاسه ورکړي. نو د هغه ورسره ملګرو سره مشوره وکړه، هغو هم د تېرېدو مشوره ورکړه. اوس نو هغه پهلوانان او جنګي قهرمانان چې ښه اصل اسان ورسره دي ممکن تیر سي، مګر هغه کسان چې آس نه لري او یا بیکاره اسان ورسره دي هغه څنګه واوړي؟ بیا هم د ټولو موجوده صحابه کرامو نظر دا و چې باید ور واوړو. نو د اوښتلو امر وسو، او اوس پوره کامل لشکر تر دغه رود یا لوی ولې په اوبازي اوړي. تا د مسلمانانو جرأت او جهاد و. موږ په کښتیو او ګوټو کې بیریږو، په تیاره او موټرو کې بیریږو، مګر د هغو مسلمانانو ټول لشکر اسان خوراکي مواد اسلحه ټول ورسره دي، باید واوړي. خلق اوبو ته ور ولویده او بازي کوي. دلته نو سعد رضی الله تعالی عنه په دعا شروع وکړه، دعا کوي وایي حسبنا الله ونعم الوکیل والله لينصرن الله وليه وليظهرن دينه وليهزمن عدوه إن لم يكن في الجيش بغي أو ذنوب تغلب الحسنات. يعني بولا الله عز وجل دخبل دوست كو مكوي أو خبل دنشكارا أو ظاهروي أو خبل دشمن ما توي شكاس بركوي فجي شرط چپا إسلامي لشكر كي سركشي نوي او یادونه گناهونه نوی چې پر نیکویو غالبه کیږي او زیاتیږي. نو ورونو هر اسلامي لشکر چې پر سمه لار روان وي سرکشي او گناهونه نوی پکښې خامخا کامیابه کیږي. او سعد رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې هر دوه نفره به سره ملګري وي، که یوه ته یو څه ور پېښه سوه هغه بل به کومک کوي. سلمان فارسي د سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنهما ملګری وو، د هغه سره اوښتي. سلمان رضی الله تعالی عنه د سعد پر مخ بیره او ورختایی لیدل، او هغه هم په دې خاطر وه چې د مسلمانانو څخه یو څوک غرق نسی. پوره لشکر یې و دریاب ته ور واچاوه. نو سلمان و سعد رضی الله تعالی عنهما ته وویل دغه نوی دین اسلام
دغه نوی دینی اسلام ته دریابونه ذلیل او تابع سوه، لکه څرنګه چې وچه ورته تابع سوه. مگر قسم می دی په هغه ذات وي چې د سلمان د نفس اختیار د هغه په قدرت کې دی، د دغه دریاب څخه به دغسې ډلې وځي لکه دغه اوس چې دغه ډلې ورداخلیږي، هیڅوک به نه ځینې هلاکیږي. سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه داسې دعا کوي لکه و الله جل جلاله ته چې قسم ورکوي چې دا کار باید وسي. واقعا هم د ټول لشکر څخه نه څوک غرق سو او نه څوک ورک سو. ټول لشکر تر رود واوښتی، فقط یو نفر ولویدی، اوبو کش کی، آس یې وښویدی، قریبه وه چې غرق سي. خو قعقاع رضی الله تعالی عنه هغه ته ور وګرځېدی، په اوبازي ورغلی، هغه یې خلاص کړي. نو ټول لشکر صحیح سالم پاتې سو، او دغه ورځ یې د یوم الجراثیم په نامه وبلل. په عربي کې جرثومه هغه ته ویل کېږي چې خاورې یا خټې سره یو ځای سي. نو د دغه لشکر د اوښتلو په وخت کې که به د مسلمانانو څخه یو نفر ستړی سو او د لویدلو په حالت کې به سو، یا بیا آس غزارېدی، په دغه اوبو کې به د خاورو څخه یو وچ ځای ورته پیدا سو، پر هغه ځای به ودرېدی، اوسا به سو، او بیا به نوره لار پسې پوره کول، چې دا یو کرامت دی چې په دغه ورځ ښکاره سو. کم وخت چې یزدجر ته دا خبر ورسېدی چې مسلمانان راواوښته، ویل څنګه راواوښته؟ نه کښتۍ لري، نه نور وسایل، څنګه راواوښته؟ ویل په اوبازي راواوښته. ویل څنګه؟ پوره لشکر په اوبازي راوړي، تښتی تښتی. نو ټول فارسیان وتښتېده، مداین پایتخت یې پرېښاوه. په خپله یزدجرد چې زوی او اهل یې ورسره وه، د حلوان و ښار ته وتښتېدی چې د عراق په شرقي آخري حصو کې دی. د مسلمانانو د لشکر څخه اوله ټولۍ چې مداین ته داخله سوه، د قعقاع رضی الله تعالی عنه ټولۍ وه چې د خرسا ټولۍ ورته ویل کېده. دوهمه ټولۍ د عاصم ابن عمرو التمیمي رضی الله تعالی عنه ټولۍ وه چې د احوال ټولۍ ورته ویل کېده. نورې ټولیانې یو په بل پسې مداین ته داخلیږي. مداین د فارسیانو پایتخت بې له جنګه فتح سو. دا کرامت دی چې د فارس، هغه فارس چې د مځکې پر مخ اول لوی قدرت و، پایتخت یې بې له جنګه فتح کېږي. د الله جل جلاله و فضل ته وګوري چې پر خپلو پاکو بندګانو یې لري. سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه و مداین ته فاتح ورننوتی، او فارسیان خو هم په ډېر تلوار د مداین څخه وتلي وه. بعضې لږ شیان یې ورسره اخیستي وه، نور ټول شیان پر خپل ځای پاته وه. سعد رضی الله تعالی عنه مداین ته ورننوتی، څو د کسرا و قصر ته، ایوان کسرا بیت الابیت ته ورورسېدی. امر یې وکړ چې بیت الابیت په مسجد بدل کړي، دا چې د مسلمانانو دپاره د لمانځه ځای وي. نو مسلمانانو د کسرا په قصر کې لمونځ کاوه. سعد رضی الله تعالی عنه چې قصر ته ورننوتی، د دې قصر و فخامت شایست سرو او سپینو زرو څخه په تعجب کې سو. داسې نعمتونه تفریحي ځایونه موجود وه چې سترګو یې مثل نه دی لیدلی. د کسرا د مځکې پر مخ تر پاچاهانو لوی پاچا د هغه قصر دی. سعد رضی الله تعالی عنه ورننوتی، او د سورة الدخان 15 نمبر او نور آیاتونه یې ویل چې الله عز وجل فرمایي: کم ترکو من جنات وعیون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. يعني تونا دير باغونا دو ابوچيني كشتونا شايستا او عمدة زايونا نعمتونا دو هوسايي او آرام سامان چپاها نعمتوكي خوشالة خندوروا دوی پریشوا. دغه رنګه موږ مکذبین درواغجنان هلاکوو، او دغه شیان مو بل قوم ته په میراث ورکړه. نو سعد رضی الله تعالی عنه دغه آیاتونه ویل، او بیت الابیاس ته ورننوتی. د مداین ښار د هجرت د 15 کال په آخري وختو کې فتح سو، او د جمعې اول منځ چې په مداین کې ادا سو، د هجرت د 16 کال د سفر میاشت وه.
سعد رضي الله تعالى عنه غنیمتون سر را ټول کړه او په هغه تشتیدلو خلقو پسې نفر ولېږل او وی کولای سوای چې د هغو څخه ډېر نفر پنجان ونیسي او ونیول. سعد رضي الله تعالى عنه پر لشکر غنیمتونه وویشل. د غنیمتو ویش خود معلوم دی چې څلور حصې یې و دغه لشکر ته ورکول کیږي دا چې جنګ یې کړی دی. او د غنیمتو پنځمه حصه د مسلمانانو بیت المال ته ورکول کیږي. نو د غنیمتو څلور حصې و لشکر ته ور وویشل سوې. د لشکر د هر فرد سره پوره سرمایه جمعه سوه او خمس یا پنځمه حصه یې و حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته ور ولېږل. عمر رضي الله تعالى عنه چې دا خمس ولیدی ډیر زیات مال او ثروت وو تر اندازې زیات مالونه وو. دونه مالونه چې د انسان په عقل کې نقشې وځي د کسرا د قصر مالونه دي. نو عمر رضي الله تعالى عنه وویل ان قوما ادوا هذا لذوي الامانه، یعنی هغه قوم چې دا مالونه و بیت المال ته تسلیموي خیانت نه پکښې کوي هغه امین قوم دی. یعنی دا لشکر چې دا ټوله مالونه بیت المال ته راولېږل نو دوی امانتکاره او امین قوم دي. علي رضي الله تعالی عنه ورته وویل انك عففت فعفت الرعيه، یعنی ته پاک امین یې نو رعیت دې هم پاک او امینان دي. ورونو دا عمومي قانون او قاعده ده، که حاکم پاک او امانتکاره وو رعیت یې هم پاک او امانتکاره وي، مګر که حاکم غل حرام خوره وو رعیت یې هم هغه شی وي. نو علي رضي الله تعالى عنه وویل انك عففت فعفت الرعيه. سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه د غنیمتو په جمله کې کبه یو ډیر عجب شی وو هغه به جلا کوي چې عمر رضي الله تعالى عنه ته ور ولېږي. ولیدی پوهېدی چې مسلمانان په خوشاله کیږي، نو یو د هغه عجبو شیانو څخه چې لشکر و اهل مدینې ته ور پرېښاوه یوه وریښمینه غالۍ وه چې قطف یې ورته وایه، چې دا د کسرا فرش وو. دغه غالی یوه ټوټه شپېته په شپېته متره کې وه چې درې زره او شپږ سوه مربع متره ځینې جوړېږي، چې زموږ د اوسني کورو لس کوره ځینې جوړېږي. اوس نو د دغه قالینې و اوصافو ته وګورئ. مؤرخین وایي کم وخت چې سعد رضی الله تعالی عنه غنیمتونه وویشل په هغو کې د کسرا کالی، ګیڼه، توره او داسې نور شیان هم وه. پس له هغه څخه چې و خلقو ته غنیمتونه ور وویشل سوه خمس ځینې وویستل سو، نو قطف پاتې سو او هغه نه ویشل کېدی، دا غالۍ پاتې سوه. نو سعد رضی الله تعالی عنه مسلمانانو ته وویل چې الله عز وجل ستاسې لاسونه در ډک کړه، یعنی اوس نو تاسې ټوله غنیان سواست، ایا اوس کولای سئ چې په خپله خوښي په دغه قطف یا غالۍ کې تر هغه خپلو څلورو حصو تېر سئ؟ او عمر رضی الله تعالی عنه ته ور ولېږو او څرنګه چې هغه غواړي هغسې تصرف پکښې وکړي. ولې موږ یې ویشلی هم نه سو، موږ په زرو لشکر یو او دا یوه غالۍ ده. نو یې موږ و اهل مدینې ته، یعنی فقط و هغو کسانو ته چې په مدینه منوره کې پاته دي، هدیه وبولو. نه و ټولو مسلمانانو ته؟ هغو وویل هو، دا دې ښه خبره وکړه. نو یې دغه غالۍ چې یوه ټوټه او شپېته په شپېته کې وه او د وریښمو څخه جوړه سوې وه، د سرو او سپینو زرو نقشونه پکښې وه. نقشونه یې هم په دې ډول وه: کورونه، ولې، باغچې، ګلان، چمن، لکه په باغ کې چې ناست یې. او دغه غالۍ به کسرا په ژمي کې مستعملول. کم وخت چې په ګلان او زراعت نه وو، نو بیا دغه غالۍ اواره کړه لکه په باغ کې چې ناست وي، او که بیا د شراب چښلو اراده وکړه هم بیا پر دغه غالۍ چښل. مقصد دا چې غالۍ په داسې شکل جوړه سوې وه چې ناست سړي به دا فکر کاوه چې زه د ګلانو په باغچه کې ناست یم. کم وخت چې دا غالۍ او غنیمتونه و عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته راورسېدل، نو یې خلق راټول کړه. د الله عز وجل حمد، ثنا، صفت یې ووایه او د دغه غالۍ په باره کې مشوره ورسره وکړه چې څه به وکړو. بعضی کسان وایي دا یې ستا، موږ یې و تا ته په هدیه کې درکوو. ځینې بیا وایي څرنګه چې ستا خوښه وي هغسې تصرف پکښې وکړه. ځینې وایي نوره مشوره به هم وکړو، ډېر لوی غنیمت دی، ټوله سره او سپین زر دي. خلق په دغه مشوره او فکر کې وه چې علي رضی الله تعالی عنه ولاړ سو. ویل ولې خپل علم جهل ګرځوې؟
ولی خپل یقین په ګمان بدلوې د دنیا څخه هیڅ شی نه دی ستا بې له هغه څخه چې ور دې کوي او لاړې یا دې واغوستی زوړ سو یا دې وخوړی فنا دې کوي. عمر رضی الله تعالی عنه وویل صدقت. نو عمر رضی الله تعالی عنه ولاړ سو د هغه غالۍ په پرې کولو یې شروع وکړه، ټوټې ټوټې کړه او اهل مدینې ته ورتقسیم کړه. هغه چې په مدینه منوره کې موجود وه پر هغو یې تقسیم کړه او په مدینه منوره کې لږ نفر پاته وه، نور ټوله په جهاد او فتوحاتو کې وه. وعلي رضی الله تعالی عنه ته یوه ټوټه ورورسېده چې هغه یې په 20,000 خرڅ کړه او د هغه ښو ټوټو څخه هم نه وه. اوس نو ورته وګورئ، په دغه فتح د کفار څخه واخیستل او د غنیمتو په جمله کې د کسرا دوه وښې هم راغلي وه. کسرا د سرو زرو وښې په لاس ول او هغه اوس په دغه غنیمتو کې راوړه سوي وه. اوس چې خلک سره راټول دي او وښې یې راپورته کړه، عمر رضی الله تعالی عنه وویل چې څوک ولاړ نه سي، یعنې څوک دې نه ځي. اول سراقه کراولی هغه سر چې د هجرت په ورځ په رسول صلی الله علیه و آله وسلم پسې و چې ویدي سي او د قریشو انعام واخلي. سراقه یې راوستی. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل دا وشي په لاس کړه. هغه هم په لاسو واغوستل، ویل لاسونه پورته لوړ ونیسه. هغه هم لاسونه لوړ ونیول، ویل اوس نو د مسلمانانو په مابین کې تیر سه چې ودې ویني. سراقه هم لاسونه لوړ نیولي دي او د مسلمانانو په مابین کې تیریږي. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل ورته ووایه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت په ورځ او وژلو یې درلوده او د آس څخه څو واره ولوېدې او بیا تا امان وغوښتی او امان یې هم درکړي. په هغه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څه درته وویل؟ سراقه وویل نبی الله صلی الله علیه و آله وسلم زموږ نبی ماته وویل کیف انت یا سراقه وفي يديك سواري كسرى، يعني څه احساس به کوې یا سراقه چې ستا په لاسو کې د کسرا وشي وي. او زه په تعجب کې سوم. ما ویل کسرا نوشیروان څوک او څه مقصد دی؟ رسول صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هو کسرا. سراقه ویل نو زه په تعجب کې سوم چې دلته مې څه خبرې او د کسرا د وښیو زیری راکوې. د رسول صلی الله علیه و آله وسلم دغه اعتماد باور او توکل ته پر الله جل جلاله وګوري او د الله جل جلاله پر وعده یې یقین و. ان الله لا یغمی عاد. اوس بیرته راغته ځو. هلته په عراق کې سأل عنه امر وکړي چې لشکر د مسلمانانو ښځې ټوله دې مدائن ته راوستل سي او اوس د حیره پر ځای مدائن د مسلمانانو د پاره مرکز او د حکم ځای وګرځېدی. اوس نو په عراق کې د مسلمانانو پایتخت مدائن دی. هغه فارسیان چې د مدائن څخه تښتېدلي وه په جلولا کې سره یو ځای سوه چې د جلولا ښار د مدائن په شمال کې واقع دی او د نهر دجله پر شرقي طرف دی. دا خبر چې و سعد رضی الله تعالی عنه ته ورسېدی فورا یې خپل وراره هاشم ابن عتبه ابن ابي وقاص د هغو پر طرف د لشکر سره ورولېږي. د هاشم د لشکر د مقدمې قومندان قعقاع ابن عمر التميمي رضی الله تعالی عنه او فارسیانو د ځان مشر او قومندان مهران وټاکي. نو قعقاع د نور لشکر سره د جلولا و طرف ته رهي سو او هغه ځای د هجرت په 14 کال کې د سفرې په میاشت کې محاصره کړي او دې محاصرې 8 ورځې دوام وکړي، ځکه د ورتګ لار نه وه. اول خو د جلولا پر شاوخوا ټوله خندق و او بیا یې د خندق پر شاوخوا تیرې کنجداره اوسپونې ګلمیخۍ پاشلې وې چې دا د هغه وخت ماینونه وه. که آس پر وخیږي یا دغه تیره میخ یې په پښه ننوځي بیا نو نسي تلای. نو دغه ماینونه یې پر ټولو لارو پاشلي وه. فقط یو څه لارې یې پرې ایښي وې چې هغه هم فارسیانو ته ورمعلومې وې. دوی پر هغه لار وتلای سوای. ډېرې تنګې او کوچنۍ لارې وې، مسلمانان نسوای ورتېرېدلی. نو ځکه محاصرې 8 ورځې دوام وکړي او په دغه موده کې به فارسیان راوتل، یوه شدیده حمله به وکړه او بیرته به پر هغه خپلو لارو ولاړ. خبره ډېره اوږده سوه. قعقاع رضی الله تعالی عنه د ځانه سره یوه فیصله وکړه. هغه دا چې کم وخت فارسیانو حمله کول، دوی لا پر هغه خپلو لارو وه
قاقا رضي الله تعالى عنه هو حمله بروك وګرزید قاقا ولارو په پسې دي فارسیان چې وی ګرځوي مګر نس وای کولای مسلمانان تر هغو په پسې و څو تر خندق ورتیر سو او دوی سره او د دوی سره یو ځای جلولات ورننه وته په دغه ورځ د سهار څخه جنگ شروع تر شپې پورې او په شپه کې هم داسې جنگ وسو لکه د لیلۃ الحریر هغه د ستمې شپه او ډیر زیات فارسیان ووژل سول او قاقا رضی الله تعالی عنه وکولای سوای چې د دوی سره یو ځای د ښار په کلاوو وردنه وسي کم وخت چې فارسیان ولیده چې مسلمانان د ښار و کلاو ته ننوتل په تیښته یې شروع وکړه جلولا هم پتح سوه چې دا هم د مسلمانانو دپاره ډیر لوی بری و اوس یې د جرد کسرا په حلوان کې دی چې و جلولا ته نږدې او په شرقي طرف کې واقع دی کم وخت چې دا خبر ودی چې مسلمانانو جلولا فاکی حیا پریشا نور هم د پر طرف مخ ته پسې وتښتېدی څو ری ته ورسېدی قاقا رضی الله تعالی عنه چې په دې خبر سو چې از د جرد حلوان پریشاوه قاقا د حلوان پر طرف ورهی سو او حلوان یې هم فتح کی اوس قاقا په از د جرد پسې دی ورونو دغه ټول فتوحات ډیر لوی منطقه په ډیر چابکی او په لږ وخت کې وسوه او دغه منطقه چې اوس د قادسیه د ورځې څخه فتح کیږي د هغه منطقو سره برابر دي چې تر قادسیه د مخه په عراق کې فتح سوي وي هغه ټول فتوحات چې د خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه په وختو کې او یا تر هغه وروسته د مسنا ابن الحارثه او ابو عبید رضی الله تعالی عنهما په وختو کې وسوه دغه اوسنی فتوحات د هغو سره برابر و نو په دغه لږ وخت کې د دغه او کوچنی په واسطه دونه ډیر فتوحات په وجود راغله چې په عراق کې د هغه پخوانیو فتوحاتو سره برابر و لشکر هم ډیر کوچنی لشکر دی چې د دغه فتوحاتو سبب یو خو د مسلمانانو همت او بل هغه بیره وه چې د فارسیانو په زړو ننوتلې وه اوس چې مسلمانان دغه منطقې ته ورسېده او نور هم غواړي چې مخ ته ولاړ سي عمر رضی الله تعالی عنه پر مسلمانانو وبېرېدی ولې چې د مسلمانانو دغه کوچنی لشکر د فرس په مځکه کې مخ ته ځي او ټوله فارس فتح کوي خو د شا د په ساتنه نه لري مو فارسیان د طرفه پر راوګرځي او دغه کوچنی لشکر او دغه کوچنی لشکر محاصره او ختم کی نو عمر رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې نور مخ ته مځي فتوحات ودروي د شرق پر طرف پر یزد جرد پسې نور مورځي فقط د دغه فتح سوو منطقو شمال او جنوب پسې پوره کړي وبس عمر رضی الله تعالی عنه پر مسلمانانو وبېرېدی ځکه ډیر زیات فتوحات وسوه ډیره پراخه مځکه په لږ وخت کې فتح سوه نور نو د شرق پر طرف مخته تلل د عمر رضی الله تعالی عنه په امر ودرېده او د فتح سوو منطقو شمال او جنوب ته متوجه سوه دلته د فارسیانو او فارسی عربو او رومیانو ولو مجموعه په عراق د تک منطقه کې سره یو ځای سوه تکریت د بغداد په شمال کې د نهر دجله پر غاړه واقع دی سعد رضی الله تعالی عنه ته چې دا خبر ورسېدی عبدالله ابن معتم رضی الله تعالی عنه یې د یو لشکر سره ورولېږي تکریت یې څلوېښت ورځې محاصره کړي عبدالله رضی الله تعالی عنه چې ولیده چې خبره اوږدېږي نو یې د هغه عربو سره ارتباط ونیوی چې په تکریت کې وه ویل تاسې عرب یاست تاسې ولې د روم او فارسیانو سره یاست که کامیابی او غنیمتونه غواړی باید د فاتح او قوي او قوي لشکر ملګری سي چې موږ یو مسلمان کسرا ولاړی پس د ننه بیا کسرا نسته پایده نسی او د روم واری هم ولاړ دی راسی زموږ ملګری سي په عربو کې هم تمع پیدا سوه ویل هو ښه دی موږ ستاسو سره یو او نور هم عبدالله ابن معتم رضی الله تعالی عنه بدلیږي مسلمان که مسلمان سواست په غنیمت کې لوحې صدر کوو او نور امتیازات هم لري عرب هم قانع سوه او اسلام یې قبول کړي نو عبدالله ابن معتم رضی الله تعالی عنه د حملې ورځ معلومه کړه ویل په پلانۍ ورځ زه حمله کوم او تاسې هلته د داخله څخه پر رومیانو او فارسیانو حمله وکړئ که مو زما تکبیر واورېدی تاسې هم تکبیر ووایاست او حمله شروع کړئ اوس نو په هغه معلومه سوې ورځ
ابن معتم رضي الله تعالى عنه حمله وكره او تكبير يوايا هل تبكلاكي دننا هغ مسلمان عربو تكبيرون ويل فارسان او روميان وارخطاسوا چه دننا بكلاكي تكبيرون ويل كيش جنگ شروسو دير فارسان او روميان ووجلسوا او تكريد هم فتحسوا دا خبر وهغ شاو خواشاروت ورسيدي لك دنينوا شار دموسل شار او داس نور چه تكريد فتحسوا نو ده هغوش ارو خلق هم بیل جنگ تسلیم سو اوس پټوله فارس کی بیل جنگ بیل محمد فتات روان دي هل ته په مدینه منوره فاروق رضی الله تعالی عنه ته د مداین څخه ځنی د مسلمانانو ټلی او ځنی مسلمان پهلوانان او قومندانان راتله عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د دوی په مخانو او بدنو کې تغیر ولیدی دنګریږي رنگ تغیر کی جڑیجی عمر رضی اللہ عنہ دا مرض سیرے دی چی مرض بکش پیدا نسی ولی حل تا دا فارس دا سی حواوه چی عربو عادت نور سر درلود نو عمر رضی اللہ تعالی عنہ و سعد ابن ابی وقاس رضی اللہ تعالی عنہ تا ولی که چی سلمان فارسی ولی تاسی چی عمر رضی اللہ تعالی عنہ ولی دا غدوان فر اختیاروی سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ دا فارس پمزک پدی عزيفه رضي الله تعالى عنه عربه بطبيعت بوهبي والدغد وانا فره وليجه چه پا عراق كي داسم زكا اختيار كي چه بحري او بري هواول يعني داسم زكا چه پا وچه كي وي او ونهر تنزديوي او هوايا دا وچه هوايا او بل زما او ده غزاي پا مابين كي نرود والا او نبولوي يعني ده فرات ده جسخ مقصد داسو چې د فرات په غربي منطقه کې داسې ځای وګوري چې هوا یې د وچې ځمکې هوا وي او د عربو پر طبیعت موافق ځای وي او د مدینې منورې څخه تر هغه ځایه رود یا واله او پل هم نست نو سلمان او حذیفه رضی الله تعالی عنهما د عراق په مځکه کې ګرځېدل څو د کوفې و منطقې ته راورسېده چې هغه وخت وچ دشت و د کوفې د لفظ ترجمه یعنی ریګ چې شګې ورسره ګډې وي دغه ځای ته چې راورسېدل مناسب یې وبلی یو خو نهر ته نږدې و او بل ځکه او هوا یې د عربو د طبیعت سره برابره او مناسبه وه نو یې پر دغه ځکه لمونځ ادا کوي او اول هغه څوک چې کوپکې لمونځ کړی دی سلمان رضی الله عنه پس الله عز وجل ته دعا وکړه ویل اللهم اجعلها منزله ثبات يعني إلهي دا غمزك دا ثبات أو قرزك كم رضي الله تعالى خبري دا غزاي اختيار كي سعد رضي الله تعالى عنه دا لشكر مشران أو قومندانان سر يوزاي كرا مشورة ور سر كوي هو الهو دا شا اختيار دي شا زاي خوش كري دي بيانو دا هجرت پا اول سم كال دا محرم پس كي تو سلمانان پا كوپا كي سر يوزاي كرا چه هغا دشت أو خالي كوا نو دا كوفة أو دا ولية تر ما بيني دا غمزك طول باغون باغجة جورد چې د مسلمانانو دپاره ثروت او جایداد او منطقه هم داسې منطقه ده چې هوا یې دریابي هوا نه ده د عربو د طبیعت سره برابره وه واله اوبه زراعت میوې ټول شیان ورته موجود سوه بیا یې د کوفې د ښار په نقشه کولو شروع وکړه کوفې جوړ کړي چې د دغه جوړول د هغه لویو عمراني کارو څخه دی چې د عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې سوی دی سعد رضي الله تعالى عنه ده حضرت عمر الله تعالى عنه پرمائي پرهنمائي يو نفر ده ابو هوي بن مالك بنامه امر كي چه ته ده شار نقشه جوڑك به نظم به ترتيب کار نو چه هر يوشي هر چيري هر قسم كو يا او ده غمزك وگرزه ده ده مسجد ده پاره مناسب زای وطا كي اول شروع پا مسجد وکر مسجد ده سعبی وقضي الله تعالى ده پاره ده مسجد وبلته د امارت یا ولایت تعمیر جوړ او بیا ښار پر سړکانو وویشل سو په ښار کې سړکان کشت و د عمومي سړکانو بر 30 متره فرعي بر 10 متره او هغه سړک په کوڅو کې و بر 10 متره و هغه لارې یا سړکان چې کورونه سره جلا کول و متره بر و په پوره ترتیب او تنظیم ښار وویشل سو نقشه ثابته سو د کوروم ځکه وویشل سو د هر شي منطقه معلومه کړه سوه سعد رضی الله عنه په کې ږغ وکړ چې اوس هر څوک چې کور یا تعمیر جوړوي جوړ دي کی په جوړولو شروع وسوه او اوس نو په عراق کې د مسلمانانو مرکز او د حکم ځای دغه کوفه سوه
مسلمانان د مدائن څخه کوفه ته رانقلیږي. کوفه په دغه ډول جوړه سوه. په عین دغه کال کې عمر رضی الله تعالی عنه عتبه ابن غزوان رضی الله تعالی عنه وبصرې ته ولیږي، او بصره هم د عمر رضی الله تعالی عنه په امر پر دغسې نقشه جوړه سوه چې اوس نو بصره د شرقي منطقو دپاره مرکز او پایتخت سو. اوس چې مسلمانانو عمر رضی الله تعالی عنه په امر د خپل بند کړي د شمال او جنوب ته متوجه سوه، د شمال و شمال او جنوب ته متوجه سوه، د شمال اکثره حصې فتح سوې، خو د بصرې و جنوب ته یو ښار پاته دی چې هغه اهواز دی. اهواز داسې منطقه ده چې اوسېدونکي یې عرب دي، خو حکم یې د فارسیانو په لاس کې دی او حاکم یې هرمزان بلل کېدی. پخپله هرمزان عجبه قصه لري. هرمزان د اهواز پاچا بلل کېږي. نو اهواز ته متوجه سو، ښه منظم او مرتب کې لشکر یې جوړ کړی، غواړي چې د بصرې پر شاوخوا حمله وکړي. پخپله بصره نه بلکې اطراف یې، او حمله یې هم شروع کړه. عتبه ابن هرمزان چې د اهواز پاچا بلل کېږي او د مسلمانانو خطر یې ولیدی، نو اهواز ته متوجه سو، ښه منظم او مرتب کړي، لشکر یې جوړ کړی، غواړي چې د بصرې پر شاوخوا حمله وکړي. پخپله بصره نه بلکې اطراف یې، او حمله یې هم شروع کړه. عتبه ابن غزوان رضی الله تعالی عنه چې د بصرې حاکم و، و عمر رضی الله تعالی عنه ته حال ولیږي او په دغه خبر یې خبر کړي. عمر فاروق رضي الله تعالى عنه امر ورتوكي چې لشکر جوړ ک، او سعد ابن او سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه ته هم حال ولیږي چې لشکر جوړ ک. سعد رضي الله تعالى عنه د نعيم ابن مسعود رضي الله تعالى عنه په مشري یو لشکر جوړ کی. نعيم خوبه مو په یاد وي، په سیره النبي صلى الله عليه واله وسلم کې مو قصه درته کړه. ای هغه سړی دی پخپل او نقشه خندق په غزا کې یهود او مشرکان سره جلا او بی اتفاق کړه. د دغه قصې دپاره د غزا وه دغه د دکر قومندان وو چې د کوفې د طرفه ورهیس و. د مسلمانانو دوو لشکرو د اهواز پر تټ وروکړ، د کوفې او بل د بصرې څخه. څرنګه چې د اهواز اوسېدونکي ټوله عرب وه، نعیم ابن مسعود رضی الله تعالی عنه ارتباط ورسره ونیوی. هغه د عربو مشران چې د هرمزان تر حکم لاندې وه حال ورلیږي، ارتباط ورسره، او په دې راځه چې د فرس سره خپل عهد مات کړي، او ټولو پر دې اتفاق ورسره وکړي چې په معینه ورځ کې به ټوله پر پارسیانو او هرمزان حمله کوي. په هغه معلومه سوې ورځ چې اوس هرمزان خپل لشکر د جنگ دپاره راایستلی دی، د یوه طرفه د کوفې لشکر د بله طرفه د بصرې لشکر حمله شروع کړه. چنابو بره د اهواز عربو هم نافرمانی شروع کړه، او مسلمانانو وکولای سوای چې په دغه ورځ د مناظر ښار او نهر تیری ښار فتح کړي. هرمزان ته خبر ورسېدی چې د اهواز د منطقې دوه لوی ښارونه د عربو او مسلمانانو په لاس کې سوه، او د هرمزان لشکر چې اکثره د عربو څخه وه متزد او سره وپاشل سو. هرمزان چې کس ولیدی مسلمانانو ته حال ورولیږي، صلح غواړي. دا هم د نعیم ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دوهمه لوی حیله وه چې کفارو ته شکست په ورکړي. اوله حیله د خندق په ورځ، او دوهمه په اهواز کې. هرمزان چې صلح وغوښتل، مسلمانانو هم پر صلح موافقه ورسره وکړه، او اهواز په صلح فتح سو. یعنی حکم د مسلمانانو دی، او کم کفار چې دلته اوسیږي مسلمانانو ته جزیه ورکوي.
بیا نو د بصرې لشکر بصرې ته او د کوفې لشکر کوفې ته او مسلمانو یو نوی لشکر په آواز کې پرېښاوه چې هغه به د منطقې حاکم او ساتونکی وي. پس له څه وخته هرمزان ولیده چې مسلمانان ټوله ولاړه، فقط هغه یو کوچنی ټولۍ د هلته پاته ده، نور څوک نسته. نو یې خلق سر راټول کړه او د کردیانو څخه یې کومک وغوښتئ. هغو هم د هرمزان کومک وکئ او لشکر یې ورکړئ. هرمزان دغه خلق سره یو ځای کړه او د صلحې پر ماتېدو یې اتفاق ورسره وکئ. حرقوس ابن زهیر د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په امر فورا خپل لشکر د اهواز پر طرف رهي کړي چې هغه د مسلمان ټولۍ چې هلته پته وساتي که نه ده وژل کړي. او عمر رضی الله تعالی عنه عتبه ابن غزوان هم امر کوي چې کومک یې وکړي. عتبه رضی الله عنه د خپل لشکر سره د اهواز پر طرف حرکت وکړي. هغه عرب چې د هرمزان سره یو ځای سوي وه او اوس یې بیا د مسلمانانو لشکرې ولیدې، پوه سوه چې وژل کېږو. ویل توبه مو ده، بیرته جزیه درکوو. حرقوس قبوله کړه. ویل صحیح ده، سره ده دې چې هغو هغه اوله وعده ماته کړې وه، نو بیرته ډیرو عربو دوهم وار بیا پر جزیه صلحه وکړه او هرمزان دوهم وار بیا حیران پاتې سو. بیا یې مسلمانانو ته حال ولېږي چې صلحه غواړم، جنګ نه کوم، بیرته جزیه درکوم. حرقوس د عمر و عمر رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږي چې څه ورسره وکړم. هغه هم د صلحې اجازه ورکړه. نو دوهم وار بیا د هرمزان سره پر صلحه موافقه وسوه. په دغه وخت کې چې د مسلمانانو لشکرې بیرته خپلو ځایو ته ولاړې، عتبه ابن غزوان رضی الله تعالی عنه وفات سو او د بصرې حاکم او حکم او ولایت و ابو موسی الاشعري رضی الله تعالی عنه ته ورکړه سو. ابو موسی الاشعري رضی الله عنه والي مکړه سو. د اهواز د طرفه مسلمانان فارغ سوه، مگر یزدجر چې اوس په ری کې دی خپل ځان آماده کوي او په نهاوند کې لشکرې سره یو ځای کوي. او د اهواز و خلقو ته حال راولېږي چې موږ اوس د جنگ دپاره پوره استعدادات برابر کړي دي. موږ به د شمال د طرفه د نهاوند څخه حمله وکړو، تاسو مو د جنوب د طرفه کومک وکړئ. دلته بیا دا خبر نشریږي چې د اهواز خلق غواړي چې صلحه ماته کړي او د اهواز د سبب هم هرمزان وو چې صلحه ماته وي، ځکه د هرمزان طمع پیدا سوه چې کسرا ته په نهاوند کې 150,000 نفره راجمع سوي دي. او هرمزان د صلحې د ماتېدو اعلان وکړ. عمر رضی الله تعالی عنه د کوفې څخه یو لشکر ورته راولېږي او ویل دا وار به صلحه نه قبلوي. نو د مسلمانانو او هرمزان په مابین کې جنگ شروع سو. مسلمانانو وکولای سوای چې هرمزان ته شکست ورکړي او هرمزان و تستر ته وتښتېدي. تستر په اهواز کې ډېر لوی ښار دی. د هرمزان پاته لشکر هلته سره یو ځای سو. د کوفې د طرفه نعمان ابن نعمان ابن مقرن رضی الله تعالی عنه په قومندانۍ یو لشکر ورهي سو او د بطور ور از د منتخب هم مسلمانانو سره ملګری سوه، چې د دغه ټولو لشکرو عمومي قومندان ابو صبره ابن ابي رهم رضی الله تعالی عنه جلیل صحابي و. دا له تستر سره یو ځای سوې. فارسیانو د تستر پر شاوخوا خندق کیندلی و. نو فارسیانو چېرته د پخه یو نه ووتئ. ویل امان غواړم، مسلمانانو امان ورکړئ. هغه سړي ویل زه به هغه لار در وښیم چې د هغې لارې ته و تستر ته ورځي. هغه د اوبو لارې ور وښول چې هغه لار تر کلا او مځکه لاندې یوه واله تېره سوې وه او تستر ته ورننوتل. دلته نو برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه وویل ما پرېږدئ، زه په اوبازي دغه ولې ته چې تر مځکه لاندې تېره سوې وه او هلته دننه په کلا کې راوتل. نو برای ابن مالک رضی الله تعالی عنه ویل ما پرېږدی، زه ورلویږم، کلا ته ورننوځم، دروازه خلاصوم. خلق ویل یا موږ پر تا بیریږو، مړ به سي. برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه دعا وکړه، ویل الهی دغه دروازه زما په لاس خلاصه کړه او شهادت مې په نصیب کړه. دا اول وار دی چې برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه د شهادت خواست کوي او دی د هغه جملې څخه و چې دعا یې نه ردېدل. د رسول صلی الله علیه و آله و سلم په شاهدی د مستجاب دعوه خلق څخه و. د مخه تر دې چې خطرناک و شروع وکړي
اصحاب کرامو حق فلیت د خدای پستل زکه دوی په هدل چې دای شهید دی ولید د شهادت خواست وکي نو برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه او د فدائیانو یوې ډلې چې مجزأ ابن ثور رضی الله تعالی عنه هم ورسره حرکت وکي او دغه ولیته چې ترمزکه لاندې تسترته ورغلی وه ورولوېده هلا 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 تو وهغه حوض ته ورورسېدل چې دغه واله ورتله او دننه په کلا کې راپورته سوه هلته فار جب کې سوه څوک دې بانۍ ته حاضرېږي خیر فارسیانو حمله پر وکړه برا ابن مالک رضی الله تعالی عنه چې د دغسې حملو او جنګو عادت یې درلودی دی هغه څوک دی چې په یمامه کې د نیزو پر سرو و هغه باغ ته ورواوښتی کوم چې هلته د مسیلمة الکذاب لشکر محاصره سوی و او پس له څو اتیا زخمو یې دروازه خلاصه کړه نو اوس هم جنگ جنگ څو دی او د ده ملګري و دروازې ته ورورسېده او دروازه یې خلاصه کړه او برا رضی الله تعالی عنه په دغه جنگ کې شهید سو او د تستر د دروازو سره شخ کړه سو په ایران په فارس کې کم وخت چې فارسیانو ولیده چې دروازه خلاصه سوه په تیښته یې شروع وکړه او د تستر ټول ښار فتح سو بیا له هغه کلا څخه چې هلته هرمزان او ملګري یې پکښې یو ځای سوي وه هرمزان بیا و مسلمانانو ته حال ورولېږي چې صلحه غواړم مسلمانانو ویل یا بسته درې واره مصلحه درسره وکړه ماته دې کړه هرمزان ویل د کلا څخه دروزم په دې شرط چې عمر رضی الله تعالی عنه ته به مې ورولي زما په باره کې چې هغه هر حکم کوي په راضي یم تاسې به زما په باره کې حکم نه کوئ مسلمانانو ویل عمر رضی الله تعالی عنه دې وژني هرمزان ویل د هغه حکم قبلوم خو تاسې به حکم نه راباندې کوئ مسلمانان موافقه ورسره وکړه نو هرمزان ځان تسلیم کوي او ټوله تستر فتح سو او پس له دغه د اهواز ټول ښارونه فتح کېدل یو په بل پسې فتح کېږي صلح غواړي نو اهواز هم ټوله فتح سو ابو سبره رضی الله تعالی عنه د هغه اتفاق په خاطر هرمزان و عمر رضی الله تعالی عنه ته ورولېږي چې احنف ابن قیس او انس ابن مالک رضی الله تعالی عنهما ورسره وه اوس نو د هرمزان قصه د عمر رضی الله تعالی عنه سره عجبه قصه ده مسلمانانو د هرمزان سره هغه د کالی هم را اخیستي وه ورونو هرمزان د فارس د منتقوي پاچاهانو څخه و لباس هم د پاچاهۍ و نو کم وخت چې مدینې منورې ته ورنږدې سوه هغه او ها کالي دا د دې لپاره چې د مدینې منورې مسلمانانو ته د خپلو فتوحاتو اهمیت ورښکاره کړي چې هلته څنګه پاچهان وه او موږ یې څنګه پاچهي ورنسکوره کړه نو یې په هرمزان هغه د ده لباس واغوستی چې د دې باج وریښمین ټوکره څخه جوړ سوی وو او سره زر پکښې کار سوي وو او هغه د ده تاج چې په یاقوتو او نورو غمیو شایسته سوی وو ور پر سر کړي چې عمر رضی الله تعالی عنه او نور مسلمانان یې وویني د ماپښین وخت و چې دغه ډله مدینې منورې ته راورسېدل نو یې پوښتنه وکړه چې عمر رضی الله تعالی عنه چیرې دی ویل په مسجد کې دی مسلمانان ورته ګوري په تعجب کې دي چې پاچا یې راوستلی دی احنف ابن قیس انس ابن مالک رضی الله تعالی عنهما او دغه سړی چې د پاچاهۍ په لباس کې دي مسجد ته ورغله عمر رضی الله تعالی عنه په مسجد کې بیده دی هرمزان ویل عمر چیرې دی دلته خو څوک نسته دوی ویل هغه دی هلته بیده دی هرمزان ویل پیرهداران یې چیرې دي دروازوانان یې چیرې دي هغو ویل دی ندار لري نه دروازوان هرمزان شاید دی نبی وي بلکې نبی دی نه پیره نه دروازوان عادي ژوند دا نبی دی هغه دوه نفر ویل نبی نه دی بلکې د انبیاو فر قسم عمل کوي عمر رضی الله تعالی عنه راویښ سو او د هرمزان خبر یې ورته ووایه عمر رضی الله تعالی عنه ویل الحمد لله حمد هغه الله لروي چې دی او د امثال په اسلام ذلیل کړه بیا نو عمر رضی الله تعالی عنه امر وکړي چې دغه کالي ځینې ایسته کړي ایسته کړي دا د پیشن شیان زیږه کالي په واغوندي وروسته عمر رضی الله تعالی عنه خبرې ورسره کولې او هغه چې د دوی ترجمانی کول مغیره ابن شعبه رضی الله تعالی عنه د هغه فارسي زده وه عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل د غدر نتیجه دې څنګه ولیده آخر امر د الله دی هرمزان ویل یا عمر
مج او تاسی په جاهلیت کې وو، الله مج او تاسی سره پرې ایښی وو، مج در باندې غالب وو، یعنی په جاهلیت کې مج پر تاسی غالب وو، مگر اوس چې الله تاسی سره دی تاسی را باندې غالب وسواس. وګوری هرمزان په حق پوهېدی، مگر عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل په جاهلیت کې چې تاسی پر مج غالب واس د هغه سبب ستاسی اتفاق او زموږ بې اتفاقي وه، يعني تاسي يواس قوات مو يو او مش قبيله قبيلو. بيا عمر رضي الله تعالى عنه تول دغه چې تو وارد خپل وعده ما تکړه د هغه د پاره څه عذر او دلیل لري؟ دا ولي صلح به دې وکړه ما ته به دې کړه؟ هرمزان ویل بیریږم د مخه تر دې چې زه حال درته وایم ته به مې مړ کې. عمر رضي الله تعالى عنه ویل یا ما بیریږه. هرمزان ویل اوبه راکړئ. بیرېدی هلک یې وچو، خبرې یې نه سوای کولی، اوبه یې وغوښتې، اوبه یې ورته راوړې، مګر د اوبو لوښی پنډ زیږ لوی لوښی و. هرمزان ویل په دغه کې څوک څښلی سي؟ پاچا و، په زوکو ښایسته بوخته و، او دوی لنډ خامنګۍ ورته راوړې. هرمزان ویل چې د تندې مرم په دغه کې نه سم څښلی، یو کوچنی نازک لوښی راته راوړې. خیر، په نازک لوښي کې اوبه ورته راوړې، لوښی یې واخیستی ریژد، اوبه نسي څښلی. عمر رضی الله تعالی عنه ورته ویل ویڅښه. خو د هرمزان د لاسه هغه لوښی ولویدی. ویل بیریږم چې د مخه تر دې چې زه اوبه څښم ته به مې مړ کې. عمر رضی الله تعالی عنه ویل اوبه وهي، مرګ او تنده مه پورې یوځای کوئ. عمر رضی الله عنه و هرمزان ته ویل ویڅښه، تر هغو دې نه وژنم څو اوبه څښې. هرمزان اوبه واخیستې او ویې پاشلې. ویل ولې دې وپاشلې؟ هرمزان ویل زما اوبو ته ضرورت نه و، زما مقصد و چې امان درڅخه واخلم. عمر رضی الله تعالی عنه ویل زه و تا ته امان درکوم؟ وژ. هرمزان ویل تا امان راکړئ. ویل ما هیڅکله امان نه دی درکړی او نه درکوم، ته درواغ وایې. انس بن مالک رضی الله تعالی عنه چې د هرمزان د لارې ملګری و، هغه ویل یا امیر المؤمنین دی رښتیا وایي، تا امان ورکړئ. عمر رضي الله تعالى عنه ويل يا أنس زد براء ابن مالك وقاتلت أمان وركوم، زد مجزاء ابن ثور وقاتلت أمان وركوم. مجزاء ابن ثور رضي الله تعالى عنه هم دهغ فدائين سر بتستركي شهد سويو. والله يا أنس دوتل لار برا بيدا كوي كلا وتات جزا دركوم، سنغم أمان وركي. أنس رضي الله تعالى عنه ويل يا أمير المؤمنين تا ویل تر هغو دې نه وژنم چې حال راته وایې، او بیا دې ویل تر هغو دې نه وژنم تر څو اوبه څښې. دا د ده دپاره امان دی او دی اوبه نه څښي. د مجلس نورو ناستو خلقو هم دغه وویل چې ستا نه لري. رضی الله تعالی عنه و هرمزان ته وکتل ویل خطا دې استلم، او په والله زه بېله مسلمانه و بل چاته نه خطاوزم، زه دې وژنم، امان مې نه دی درکړی. هرمزان ویل بیل مسلمان او بل چاته نه خطا وزه؟ اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. مسلمان اوس عمر رضی الله تعالی عنه اریان سو، واړی چې مړی کی او دا سړی چمبازو. نو عمر رضی الله تعالی عنه امان ورکی. هرمزان مسلمان سو او نور یې الله عز وجل په زړه عالم دی. د عمر رضی الله تعالی عنه د دغه موضوع څخه چې اهل ذمه لکه هرمزان او د پسیخ دې ماته فکر کړي چې مسلمان خو به ظلم نه کوي چې اهل ذمه دې ته مجبوره کړي چې هغه خپله وعده ماته کړي. نو یې ډلې او ناتو ویل شاید مسلمانان به ظلم کوي چې اهل ذمه دې ته مجبوره کیږي چې عهد مات کړي. ډلې ویل د مسلمانانو بې له وفا بل شی نه دی را معلوم، یعنی په ظلم یې نه یو خبر، خو پر هغه خپلو وعدو وفا کوي. عمر رضی الله تعالی عنه ویل نو ولې داسې پېښه شوه چې اهل ذمه پرله پسې خپلې وعدې ماتې کړې؟ اول دغه هرمزان یو وار دوه واره درې واره خپله وعده ماته کړه، څه شي و دغه کار ته مجبوره کاوه؟ احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه ویل یا امیر المؤمنین تا موږ منع کړو چې د فارس په شارو کې نور هم مخته ولاړ سو، منع دې کړو چې نور هم په یزدجرد پسې د شرق پر طرف ولاړ سو، او د فارس پاچا یزدجرد په دوی کې موجود دی، هغه یې و جنګ ته تحریک کوي، او تر هغو به جنګونه راسره کوي چې پاچا یې په دوی کې موجود وي.
او تا ولیدل چې موږ د دوی څخه شی نه اخلو مګر د دوی پاچا هغه څوک دی چې دوی راپیره به د دوی دغه حال یعنی سبا یاغان نو تر اخره به د دوی دغه حال وي تر څو ته اجازه راکوې چې نور هم مخ ته ولاړ سو یعنی دا چې ته اجازه نه کوې چې د شرق پر طرف نور هم مخ ته ولاړ سو او ټوله ملک تر پښو لاندې نکو زموږ به دغه حال وي هغه پاچا یې راباندې راپورته کوي عمر رضی الله تعالی عنه وویل صدقتني رښتیا دې راته وویل نو یې امر وکړ چې هو نور هم د مشرق پر طرف مخ ته ولاړ سي او د فارس ټوله مځکه لاندې کړي د کسرا ټوله پاچاهي ونیسي ورونو د کسرا په پاچاهي کې خراسان دغه اوسني نوي اسلامي جمهوریتونه دغه چې اوس د روس څخه آزاد سو او شاوخوا یې چې الباب ورته ویل کېده الباب د روسیې او ارمینیا په مابین کې دغه ټوله منطقه الباب ده سند او پاکستان تر هند دا ټوله منطقه د فارس شارونه وه دغه ټوله د کسرا پاچاهي وه نو عراق ایران خراسان چې افغانستان پکښې دی پاکستان سمر تاجکستان تر روسیې پورې دغه ټوله د فارس تابع وه کسرا یې پاچا و پس له دغه واقعې څخه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه امر وکړ چې هو ټوله فارس فتح کړي تر دغه امر وروسته هغه اول لوی جنگ د نهاوند جنگ دی او بیا نو نور پرمختګ پسې شروع سو اوس به د نهاوند د جنگ تفصیل او د فارس د پتن هغه فتوح بیان درته وکړو کم چې د جزیرة العرب وسوه لکه اردن سوریه بیت المقدس مصر چې دغه بیت المقدس چې دغه ټول ته شام ویل کېږي او مصر چې دا هم ډېرې لوی فتحې او بری دي خو اول د فارس او نهاوند بیان درته کوو اوس چې په فارس کې دا ټوله فتوحات وسوه نو د هغه فیصله کوونکي جنګ چې د فارس د فتحې په تاریخ کې پیښ سوی دی مقدمات شروع کېږي چې هغه د نهاوند جنګ دی پس له دغه ټولو فتوحاتو چې مسلمانانو په فارس کې حاصل کړه اوس نو بل شی نه دی پاتې بې له دغه څخه چې مسلمانان د فارس د هغه لوی لشکر څخه ځان فارغه کړي هغه لشکر چې په نهاوند کې په ډېر لوی عدد سره جمع کېدی ځکه یزدجر د فارسانو پاچا د ټولو هغه کسانو چې د ده متابعت یې کاوه په راټولولو او یو ځای کولو شروع وکړ ویل په نهاوند کې سره یو ځای سي نهاوند په غرو کې یوه ډېره لو کلا وه چې د همدان په جنوب کې واقع ده د دغه لشکر او جنگ د پاره یې عمومي قومندان فیروزان وټاکل د خراسان سند الباب والیان هم د یزدجر د کومک د پاره راغله د هر ځای څخه کومکونه سره یوځای کېدل تر څو چې په نهاوند کې 1,05,000 جنګي عسکر سره یوځای سوه سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه چې ولیدل چې د کفارو د لشکر عدد ډیر زیات دی او بیا په غره کې په کلا کې دي نو یې عمر رضي الله تعالى عنه ته حال ولیږي کومک او مدد ځینې غواړي په دغه وختو کې د کوفې څخه یوه ډله مدینې منورې ته تللې وه چې د سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه څخه یې شکایت و عمر رضي الله تعالى عنه ته یې شکایت کاوه هغه سعد چې اوس د کوفې امیر دی عمر رضی الله تعالی عنه په فکر کې سو چې د دغه موضوع او شکایت په باره کې تحقیق وکړي او کې اوس د هغه لوی جنگ په خاطر پریږدي چې دغه امیر د هغه د پاره تیاری نیسي او باید و هغه امیر ته په دغه وخت کې هیڅ تشویش نسی پیدا او د عمر رضی الله تعالی عنه ټوله توجه باید د هغه په کومک کې وي د نورو خلقو خدا عادت دی چې دغسې کوچني شکایتونه د دغسې لوی موضوع په مقابل کې هیروي وای ته ودرېږه چې یو وار د دغه لوی مشکل څخه خلاصم مګر عمر رضی الله تعالی عنه وویل یا والله داسې شیان ما د دې څخه نسي معنا کولای چې د مسلمانانو په شکایت کې د تحقیق ودکم نو یې امر وکړي چې د کوفې د خلقو د شکایت دې تحقیق وسي او د دغه تحقیق امر یې محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه وټاکه محمد ابن مسلمه رضي الله تعالى عنه کوفه ته ولاړی په تفصیل سره تحقیق شروع کړ په ټوله تحقیق کې د ټولو هغه شیانو څخه کم چې سعد رضي الله تعالى عنه په متهم سوی وو د سعد رضي الله تعالى عنه براءت ثابت کم وخت چې د سعد رضي الله تعالى عنه براءت
او پاکی ثابت اسو نو عمر رضی الله تعالی عنه د دپه معزولولو امر وکي پس له براءت پس له پاکی معزول کي او عمر رضی الله تعالی عنه ول دوالي او رعيته فما بين كي حسد او عداوات نغار ولك سعد رضي الله تعالى عنه برخبل ولايات فاتسي ده حق خلق ندي خوش او ده غو دي ندي خوش حال دا چه دوالي او رعيته فما بين كي باید شا علاقه موجوده وي او اوز پس لدغة تهمتو او دغة تحقيق دغة ربط او علاقه تخلل پیشتو نو ذكا سعد رضي الله تعالى عنه پس لبراءته معزولك او د دپ عوض کې نعمان ابن المقرن رضی الله تعالی عنه د کوفه والی او د فارسیانو سره د جنگ عمومي قومندان وټاک نعمان رضی الله تعالی عنه د لشکر سره په خپل ونهاون تر هیڅ او د شاوخوا د هر ځای څخه کومک وغوښتي خاصتا د اهل کوفه څخه چې کومک مي وکړي او د اهواز و خلقو ته وویل هغه اهواز چې لږ مخکې مو د هغه د فتح بیان درته وکړي نو اهل اهواز امر کړ چې تاسو لارې بند کړئ نور کومک مپرېږدي چې ونه هاون ته ورسیږي ولی هر څونه چې د نه هاون د لشکر عدد ډیریږي هغونه مشکل لویږي او اهل اهواز هم د دغه وظیفې په اجرا کولو شروع وکړه اوس نو نعمان رضی الله تعالی عنه د نه هاون پر طرف پر روان دی او هغه منطقې ته ورسېدی چې نور نو تر نهاونده د درو ورځو لار پاته وه نو یې د دغه ځای څخه درې نفره د نهاوند پر طرف ولېږل چې دا درې نفره طلیحه ابن خویلد الاسدي عمر ابن معدي کرب او عمر ابن عبید وه ویل تاسې بلاړ سئ لار وګورئ چې کمینونه خو به نه وي لشکر خو به نه وي را روان دا درې نفره رهیس وه عمر ابن عبد تر یوې ورځې تک وروسته بېرته راوګرځېدي نعمان رضی الله تعالی عنه پوښتنه ځینې وکړه څه شي دې ولیده هغه ویل هېڅ شی نه وه ویل نو ولې بېرته راغلې ویل یوه ورځ او شپه مې تک وکړئ هېڅ شی نه وه او مځکه هغه څوک وژني چې پکښې نابلده وي یعنی څوک چې په یوه مځکه کې نابلده وي لارې نه وي ورمعلومې ورکېږي او هلاکېږي په دغه مې کفایت وکړئ او بېرته راوګرځېدم ویل ملګری دې څه سوه ویل هغه ټینګ وه نور هم پسې ولاړه طلیحه او عمر دوې ورځې تګ وکئ عمر ویل بس نور نو کافي دي د دوو ورځو لار مو ووهل څوک نسته نه لشکر سته نه کمینونه عمر ابن معدي کرب هم بېرته راوګرځېدی مګر طلیحه نور هم مخته پسې ولاړئ تر څو په خپله نهاون ته ورسېدی او هلته د نهاوند پر شاوخوا وګرځېدی معلومات یې وکړه دا نو بېرته را رهیس و نعمان رضی الله تعالی عنه یې په ټوله حالاتو په تفصیل خبر کړ او ویل ستا او د دوی په مابین کې داسې شی نسته چې هغه دې زموږ نه وي خوښ تر نهاونده لار فارغه ده نعمان رضی الله تعالی عنه لشکر په حرکت امر کړ پر لارې بېله راحته د بل شي لپاره توقف او درېدل نسته تر څو نهاوند ته ورسېدل او نهاوند یې محاصره کړ د نهاوند د کلا پر شاوخوا فارسیانو خندق کیندلی او په خندق کې لوی لوی اورونه بل کړي وه چې مسلمانان نه سوای ورتلای خو بعضې ځایونه یې کوچنۍ لارې پرې ایښې وې نو فارسیان راوځي جنګ کوي او بېرته خپلو کلاو ته ځي د چهارشنبې پنجشنبې جمعې په ورځ جنګونه وسوه مګر بې نتیجې بیا نو نعمان رضی الله تعالی عنه د لشکر قومندانان سره راټول کړه پس له مشورې یې یوه لویه عظیمه نقشه جوړه کړه او قعقاع رضی الله تعالی عنه یې د هغه نقشې په عملي کولو مکلف کړ نو په هغه معینه ورځ چې فارسیان د جنګ دپاره راووتل قعقاع رضی الله تعالی عنه د خپله لشکره سره ډېر شدید جنګ ورسره شروع کړ پس له څه وخته جنګه قعقاع رضی الله تعالی عنه شکست وخوړی پر شا ولاړی د مسلمانانو تر لشکر تیر شو نعمان رضی الله تعالی عنه نور مسلمانانو ته امر وکړي چې حمله مکوي آرام ودرېږي فارسیانو چې د مسلمانانو شکست ولیدی چې پر شا ځي او دا شکست د جسر د جنگ څخه تر اوسه اول شکست دی چې مسلمانان یې خوري او پر شا ځي فارسیان نور هم دلاوره سوه او د نهاوند د کلاو څخه په زرو زرو فارسیان پسې راوځي او د قعقاع پر لشکر حملې کوي قعقاع پر شا ځي مسلمانان غواړي چې پر فارسیانو حمله وکړي خو نعمان رضی الله تعالی عنه د حملې اجازه نه ورکوي د قعقاع او فارسیانو په مابین کې دغه جنگ تر ماپښینه دوام وکړي د
دغه نور مسلمانان یې کومک نه کوي او قاقا د شکست په حال کې دي. کم وخت چې مسلمانانو د ماپښین لمونځ ادا کړي، نعمان رضی الله تعالی عنه د حملې امر وکړ. دلته مسلمانانو یو ځایي حمله شروع کړه او هلته د قاقا هغه مات شوي لشکر هم په حمله شروع وکړه، چې دا هغه د مسلمانانو نقشه وه چې نعمان رضی الله تعالی عنه او نور قومندانانو جوړه کړې وه، چې یو خو به پارسیان د کلاو څخه رالیرې کړو او بل به تر ماپښینه پورې ستړې کړو او بیا به په یوه ور حمله پرې وکړو. دلته نو لوی جنگ شروع شو. مؤرخین وایي چې دا جنگ د قادسیې تر جنگ شدید و. نعمان رضی الله تعالی عنه د مخه سو، د جنگ اداره په خپله کوي او پر پارسیانو یې حمله وکړه. ډېر قوي او شدید جنگ یې کاوه، کوشش کوي چې د نهاوند و کلاو ته ورننوځي تر څو و کلاو ته ورنږدې شو. او ویل که زه شهید سوم، بیرغ د حذیفه ابن الیمان رضی الله تعالی عنه واخلي او پر کلاو رهي سو. تر هغو یې جنگ وکړي څو شهید سو رضی الله تعالی عنه. نو نعمان ابن المقرن رضی الله تعالی عنه د نهاوند په دروازه کې په ایران کې شهید سو. په مسلمانانو کې دا خبر نسو نشر، څوک نسو خبر، ولی دی ډیر لیرې مخته تللی و، د لشکر څخه لیرې و، او د ده سره فقط یو څو نفره د ده ملګري ورسره وه، چې په هغو کې د ده ورور نعیم ابن المقرن رضی الله تعالی عنه هم و. نعیم پر نعمان رضی الله تعالی عنه یو پټو واچاوه، د هغه جسد یې پټ کړ، ویل چې څوک یې ونه پیژني او دا خبر په لشکر کې نشر نسي چې قومندان مو شهید شو. او بیرغ یې و حذیفه رضی الله تعالی عنه ته ورکړي. بیرغ پورته دی او جنگ دوام لري. دې جنگ تر شپې دوام وکړي. مسلمانانو د شپې هم جنگ کاوه، څو د شپې په راتګ سره پارسیانو شکست وخوړي. اوس چې تاریکه هم ډېره سوه او د مسلمانانو حملې هم شهیدې دي، فارسیان تښتي خو د تېښتې لار نه لري، ولی دوی چې د نهاوند پر کلاو هغه خندق راګرځولی و او په هغه خندق کې اورونه بل کړي وه، ویل چې مسلمانان رانسي، اوس هغه خندق او اور د دوی د تېښتې لار بنده کړه. د حملو او تاریکۍ په خاطر هغه کوچنۍ او پټې لارې چې فارسیانو درلودې هغه هم ځینې ورکې سوې. نو یا به وژل کېده او یا به اور ته لوېده. فارسیانو لوی شکست وخوړی، خو هغه د دوی قومندان فیروزان ژوندی پاتې سو او همدان ته وتښتېدی. حذیفه رضی الله تعالی عنه دغه فتح پسې پوره کړه او ټوله نهاوند فتح سو، د مسلمانانو تر تسلط لاندې سو. بیا نو حذیفه رضی الله تعالی عنه چې اوس د مسلمانانو د قواو قومندان دی، صائب ابن الاقرع رضی الله تعالی عنه مدینې منورې ته ولېږي چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته د دغه لوی فتح زیری او خبر ورکړي. صائب رضی الله تعالی عنه چې مدینې منورې ته ورسېدی، عمر رضی الله تعالی عنه ورته ویل څه خبر دې راوړی دی؟ ویل فتح راغله، الله عز وجل فتح در نصیب کړه او لو فتح، یعنی د پارسیانو هغه آخري او قوي لشکر مات شو او نعمان رضی الله تعالی عنه شهید شو. عمر رضی الله تعالی عنه وژړل، ډېره ترخه او شدیده ژړا یې وکړه، حتی آواز یې پورته سو او د ژړا د شدت څخه یې اوږې غورځېدلې. سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه ناس و غواړي چې پر عمر رضی الله تعالی عنه دغه غم کم کړي. نو ویل یا امیر المؤمنین، بې له نعمانه څخه بل داسې څوک نه دی شهید سوی چې هغه دې معروف او مشهور وي، یعنی د پهلوانانو څخه د اصحاب کرامو څخه فقط یو نعمان رضی الله تعالی عنه شهید سوی دی. نور ټوله خلق چې شهیدان سوی دي غیر مشهوره خلق او تابعین دي. د عمر رضی الله تعالی عنه نور هم ژړا زیاته سوه، ویل هغه د مسلمانانو ضعیفه طبقه وه، مگر هغه ذات چې دوی په شهادت مکرم او مشرف کړه هغه یې مخان او نسب پیژني، او هغه خلق به د عمر په پیژندګلوي څه وکړي؟ یعنی الله عز وجل هغه خلق پیژني، د عمر پیژندګلوي هغو ته څه فایده نه رسوي. که زه پیژنم که نه پیژنم، دا دواړه و هغو ته یو دي. عزت او شرف خدا دی چې الله عز وجل یې پیژني. او د نهاوند فتح الفتوح وبلل سوه، ځکه پس له دغه شکسته و فارسیانو ته د یادولو وړ قوت او طاقت نسو پاته. دا هغه آخري فیصله کوونکی جنگ و. اگر چې تر نهاوند وروسته نور هم ډېر جنګونه سوي دي، خو هغه فیصله کوونکی جنگ د نهاوند و. هغه فارسیان چې د فیروزان سره وتښتېدل په همدان کې سره یو ځای سوه.
حذیفه رضی الله تعالی عنه په دغه تښتیدلي فارسیانو پسې د نعیم ابن المقرن رضی الله تعالی عنه په قومندانۍ یو لشکر ولېږي. فارسیان یې په حمدان کې محاصره کړه او هغو د صلح غوښتنه وکړه. نو حمدان په صلح فتح سو. مسلمانانو د ری پر طرف حرکت وکړي. ری و تهران ته نږدې واقع دی. کم وخت چې د ری خلق د مسلمانانو په راتګ خبر سوه، هغو هم صلح وغوښتل. ری هم په صلح فتح سو. مسلمانانو د شمال پر طرف د خراسان و خواته حرکت وکړي. د عراق او خراسان په مابین کې د قومس منطقه ده، هغو هم صلح وغوښتل. قومس هم په صلح فتح سو. مسلمانان نور هم د فارس په شمال کې مخته پسې ولاړه، څو جرجان ته ورسېدل، هغه هم په صلح فتح سو. او بیا د شرق و طرف ته رهي سوه، د فارس په شمال شرق کې و تبرستان ته ورغله، هغه هم په صلح تسلیم سوه. او بیا دغه لشکر و اصفهان ته ورسېدی. د اصفهان خلقو جنگ وکړي، خو مسلمانانو شکست ورکړي. هغو چې شکست ولیدی صلح یې وغوښتل، او بیا اصفهان په صلح فتح سو. دا ټوله فتوحات د فارس په مځکه او شارو کې دي. د فارس ټوله شارو د مسلمانانو په تورو سقوط وکړي او فتح سوه. مگر په هغه وختو کې د فارس ټوله پاچهي او مملکت یوازې عراق او ایران نه وه، بلکې دغه اسلامي جمهوریتونه چې دا اوس د روسیې څخه آزاد سوه په فارس کې شامل وه. افغانستان او د ایران شرقي منطقه ټوله د فارس تابع وه. حتی نیم پاکستان چې سند ورته ویل کیږي دا هم د کسرا پاچهي وه. او د شمال د طرفه د ترکانو تر وطنه پورې په فارس تعلق درلودی. او شمال شرق یې تر چینه رسېدی، یعنی د کسرا د پاچهي حدود هند، چین، ترک او جزیره العرب وه. اوس یوازې عراق او ایران فتح سو، مګر هغه نور پاته مملکت تر اوسه د اردجرد په لاس کې وو. عمر رضی الله تعالی عنه خو یوازې د عراق او یو څه ایران په فتح کېدو کفایت کړی وو. مگر هغه د مخه چې مو د هرمزان قصه درته بیان کړه چې احنف ابن قیس و عمر رضی الله تعالی عنه ته مشوره ورکړه، ویل تر څو چې یز د جرد موجود وي پر موږ به خلق راپورته کوي، چې پاچا یې موجود وي همیشه به دوی د هغه په تحریک صلح ماتوي. نو اجازه راکړه چې د فارس ټوله مملکت فتح کو او یز د جرد ختم او فیصله کو. عمر رضی الله تعالی عنه هم په دغه مشوره قانع سو او امر یې وکړ چې هو د فارس ټوله مملکت په هغه خپله پراختیا سره فتح کړي. نو هغه و چې د هجرت د اتلسم کال په شروع کې د احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه په مشوره پر نور فارس حملې شروع سوې. لکه څرنګه چې مخکې مو درته ویلي وه چې ابو موسی الاشعري رضی الله تعالی عنه د عمر رضی الله تعالی عنه د طرفه د بصرې والي و، او د هغه ټولو لشکرو عمومي قومندان و کوم چې په پارس کې فتوحات او جنگ کاوه. اوس پس له دغه فتوحاتو څخه اول لشکر د مسلمانانو چې حرکت وکړي هغه لشکر و چې د آذربایجان و طرف ته رهي سو. آذربایجان په خپله یو لوی مملکت بلل کیږي چې و تبریز ته نږدې واقع دی. ابو موسی رضی الله تعالی عنه د دغه لشکر امیر بکیر ابن عبدالله وټاکي. او هغه فارسیانو چې په دغه نور فارس کې شکست خوړلی و په آذربایجان کې سره یو ځای سوي و، چې مشر او قومندان یې اسفندیار د رستم ورور و. کم وخت چې مسلمانانو لشکر هلته آذربایجان ته ورسېدی، فارسیانو ډېر بد او سخت شکست وخوړی او اسفندیار بندي ونیول سو. بکیر ابن عبدالله غوښته چې اسفندیار ووژني، خو اسفندیار ورته وویل صلح دې خوښه ده که جنګ؟ بکیر ویل صلح. ورونو تاسې وګوري، مسلمانانو جنگ نه غوښتی او نه د جنگ د پاره راوتلي وه. د مسلمانانو اصلي مقصد اعلاء کلمة الله، دا ټوله قربانۍ تکالیف او زحمتونه په دې خاطر وه چې د لا اله الا الله کلمه لوړه او دین د اسلام نشر. جنگ او غنیمتونه یې نه وه مقصد. هغه چې غنایم غواړي هغه جنگ کوي، ولی په صلح کې غنیمتونه لږ او په جنگ کې ډیر وي. نو د مسلمانانو حرص پر صلح و. نو خود بکیر رضی الله تعالی عنه ویل صلح می خوښه ده. اسپندیار ویل چې صلح دې خوښه ده، نو ما مه وژنه، ولی که زه صلح درسره ونه کړم آذربایجان صلح نه درسره کوي. نو یې اسپندیار نه کوي مړ او د ځان سره یې بندي وساتئ. هلته ابو موسی الاشعري رضی الله تعالی عنه یو بل لشکر هم د کومک په ډول راولېږي، چې قومندان یې ابو دجانه سماک ابن الخرشه رضی الله تعالی عنه.
ابو دجانه خو بنو شپی جنی چې د احد په غزا کې د رسول صلی الله علیه و الی و سلم تر د هغه په حق واخسته چې الحق ور ادا کوم او ابو دجانه هغه سړی دی چې د مسیلمه الكذاب و باغچه ته ورننوتی او پر مسیلمه الكذاب یې د توري واری وک نو مسیلمه الكذاب د حب د هغه مرئی او د ده په واسطه ووژل سو نو دغه ابو دجانه چې د اهل بدر څخه دی د دغه لشکر قومندان نو د مسلمانانو دغه لشکري سره یو ځای سوې او د آذربایجان پر طرف حرکت وکړي اسفندیار به د آذربایجان و خلکو ته حال ورلیږي چې تسلیم سي صلح وکړي جنگ نسي ورسره کولای د اسپندیار د دغه مشورو په خاطر آذربایجان تسلیم سو او تاسې پوهیږئ چې آذربایجان په خپله یو کامل دولت او مملکت دی او تسلیم سو د مسلمانانو د حکم تابع سو او عتبه ابن فرقد رضی الله تعالی عنه یې د هغه ځای حاکم وټاکئ اوس نو بکیر نور هم مخته ولاړئ د باب پر طرف ورهی سو او باب خو مو درته ویلي وه چې هغه منطقې ته ویل کېده چې د روسیې ایران او ارمینیا په مابین کې ده دغه منطقه باب ورته ویل کېده اوس بکیر رضی الله تعالی عنه و دغه منطقې ته ورده مخه سو مګر د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د اوامرو انتظار باسي چې پر رهیسم چې پر ورهیسم او که صبر وکم عمر رضی الله تعالی عنه یو بل لشکر هم ورولېږي چې قومندان یې سراقه ابن عمر رضی الله تعالی عنه او د دغه لشکر د مقدمې قومندان عبدالرحمن ابن ربيعه او عمر رضی الله تعالی عنه و سراقه ته وویل چې ته د دغه لشکرو عمومي قومندان یې نو سراقه د باب و طرف ته حرکت وکړي شهر راس چې د باب پاچا چې د باب پاچاو هغه هم خپل لشکر برابر کی او په عین حال کې د مسلمانانو د لشکر پر طرف جاسان ولېږل پس له معلوماته دا ورته معلومه سوه چې د مسلمانانو داسې قوم دی چې مسلمانان داسې قوم دی چې مرګ غواړي نو یې حال ور ولېږي چې صلح غواړم باب چې جلا مستقله لو منطقه وه صلح غواړي او تسلیمیږي عبدالرحمن ابن ربيعه چې د مقدمې قومندان و پس له مشورې د خپل امیر سره پر صلح موافقه ورسره وکړه او باب په صلح فتح سو سراقه ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې د دغه لشکرو عمومي قومندان و شاوخوا یې ټولیانې لېږلې چې پاته منطقې هم فتح کړي په دغه جمله کې د ارمینیا او قفقاز غرونه هم فتح کړه سوه د مسلمانانو د لشکر مرکز او په خپل لشکر د باب په منطقه کې وو او د دغه شاوخوا ټول ځایونه په سریو فتح کړه په دغه وختو کې د مسلمانانو د لشکر عمومي قومندان سراقه ابن عمر رضی الله تعالی عنه وفات سو د ده په عوض کې هغه د مقدمې قومندان عبدالرحمن ابن ربيعه د لشکر عمومي قومندان وټاکل سو او بیا د عمر رضی الله تعالی عنه د طرفه امر را ورسېدی چې نور هم د شمال پر طرف مخته ولاړ سي او پر ترکانو حمله وکړي ولی مسلمانان د فارس په شمال کې د فارس و آخري حدودو ته ورسېدل نور نو د ترکو مځکه او حکومت دی عبدالرحمن ابن ربيعه رضی الله تعالی عنه د ترکانو په مځکه د لشکره سره ورننوتی څو و انابول ته ورسېدی چې دغه منطقې د فارس و شمالی طرف ته د ترکانو شارونه دي ترکانو نه لشکر جوړ کړی وو نه مقاومت وکړي او نه د مسلمانانو مخته ودرېده ولی دوی ولیده چې فارس غوندې مملکت په هغه خپل ټول قوت او طاقت د دوی سره مقابله نه وکړه او نه ورته ټینګ سوه نو موږ څه شو عبدالرحمن ابن ربيعه په ترکیه ننوتی تر څو نیمه ترکیه یې تر تسلط لاندې راوستل انابول ټوله فتح سو او هل تهم د مسلمانانو خپل والیان او حاکمان ودرول دا د شمال پر طرف د مسلمانانو پر مختګ او د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په امر نور پر مختګ منع سو ویل بس په ترکیه کې خو د فارس د شرق پر طرف پر مختګ جاری او روان مسلمانان د خراسان او افغانستان پر طرف ورتله او عمر رضی الله تعالی عنه هغه طرف ته د رسول صلی الله علیه و آله و سلم صحابی او ملګری احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه ولجی ځکه هلته په خراسان کې د مروه په منطقه کې یزدجرد ورونو د تاریخ په کتابو کې مروه او مروه رود ذکر شوی دی
چې هغه په حقیقت کې دغه د نن ورځې فرا او فراروج چې شاید هغه وخت مروه بلل کېده، نو زه اوس د مروه پر ځای فرا وایم چې ښه په پوه سو. نو یزدجر په خپله په فرا کې اوسېدی او لشکر یې برابرولې. نو عمر رضی الله تعالی عنه احنف ابن قیس و دغه طرف ته ولېږي، او احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه هم د فرا پر طرف پر رئیس و څو و هرات ته ورسېدی او هرات یې فتح کړي. فرا خو تر هرات وروسته و. یزدجر ته چې دا خبر ورسېدی چې هرات فتح سو، نو فرا یې پرېښول، نور هم پر شا ولاړی څو فرارود ته ورسېدی. احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه نور هم مخته پسې ولاړی. یزدجر ته وبیرېدی چې دا خلق نه درېږي او نه بسېده لري، نه مې پسې پرېږدي. نو یې د نورو ملکو د پاچاهانو سره ارتباط ونیوی، کومک ځینې غواړي. د سند، چین او ترکانو پاچاهانو ته حال ولېږي، ویل کومک مې وکړي، د مسلمانانو مخ ونیسي که نه پر تاسې هم در روان دي. د مسلمانانو داسې لشکرې دي چې نه څوک مخته درېدلی سي او نه دوی پسوي. وروڼو، دغه ټوله فتوحات، دغه ټوله ښارونه او ملکونه تر څلورو کلو په کمه موده کې ونیول سول. د فارس هغه عظیمه پاچاهي په څلورو کلو کې سقوط وکړي. دا نه چې یوازې فارس، بلکې د ترکانو نیم مملکت په دغه څلورو کلو کې ورسره فتح سو. په عین دغه وخت کې اردن، سوریه، فلسطین چې شام ورته ویل کېده او مصر، دا هم فتح کېږي. نو خود یزدجرد د نورو و نورو پاچاهانو ته حال ولېږي چې د خپلو ځانو په خاطر زما کومک وکړي، کنې تر ما وروسته ستاسې نوبت دی. دلته نو د یزدجرد د کومک دپاره د سند، چین او ترک پاچاهانو لشکرې راولېږلې. احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه په دغه خبر سو چې د یزدجرد د کومک دپاره د نورو خارجي ملکو څخه لشکرې راځي. نو ده هم حال ولېږي چې کومکي لشکر راولېږي. د احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه د کومک دپاره د کوفې او مسلمانانو د نورو ښارو څخه هم کومکي لشکر رارهي سو. د مخه تر دې چې دواړو طرفو ته کومکي لشکر راورسېږي، احنف ابن قیس ور دمخه سو. فرا یې هم فتح کړه، هغه چې یزدجرد پکښې و، او د هرات د فتحې په خبرېدو فرارود ته ځینې ولاړ. یزدجرد ته چې دا خبر ورسېدی چې فرا هم فتح سوه، فرارود یې هم پرېښاوه، بلخ ته ولاړ. احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه نور هم پسې ور دمخه سو. فرارود یې هم فتح کړي. یزدجرد نو اوس شرمیږي، ولې هر ښار چې فتح سي دی نور هم شاته ولاړ سي. دا وار شاته نه ولاړی، په بلخ کې پاته سو. خو تر اوسه هغه خارجي لشکرې چې د ده د کومک دپاره را روانې وې نه دي رارسېدلي. نو یې په هغه خپل موجود لشکر د مسلمانانو سره جنگ شروع کړي. خو په آخر کې یزدجرد د احنف ابن قیس رضی الله تعالی عنه د قواو څخه شکست وخوړي. یزدجرد لشکر پرېښاوه، دی په خپله وتښتېدی ماوراء النهر ته ولاړی، یعنی د اموتر دریاب واوښتی. کم وخت چې دی محترم ورونو، پاته قصه به په شپږم نمبر فیته کې واوري انشاء الله تعالی. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وما